و ما ترمیم اساسی احیای مجدد بالای از زیر شروع کردیم. تمام امکاناتی که ما هست از دسترسی خود ماست، امکانات خود ماست، ما از خود استفاده میکنیم، چیزهایی که داریم از ما استفاده میکنیم و تهره را فعال ساخت. موږ وکولای سو چې خپل حق په لوټان شمو په داخله او خارج کې دی هغه سر راجم کو. لري ان شاء الله دا دغه سعودي تاروس کې څلور بالا پالکړي دي درې بالا نورې پالک چې لاس تر اورنه لرو د تخنیکی پرسونل مختل د افغانان دي خپل تخنیکی افغانان پرسونل مده حفظ لسان خدا تمام انجینرای مجرب از خود داره، ما با هیچ کس ضرورت نداریم. د اولی ورځ چې موږ راغلي دي زایت د جمهوریت مشته یو بال تیار نه و پریشه. موږ وکولای سو چې خپل هغه پیلوټان چې مو په داخل او خارج کې دي هغه سر راجم کو. دلته دی ته هغه امکانات چې د دې لازمي او ضروري دي، هغه شرایط د پرواز دي ته لازمي او ضروري دي، شرایط د دروس یې موږ ټول ورته آماده کړي دي. زموږ قوه هوایی چې ده د درو بخش څخه تشکیل ده چې هغه یو بخش مایوي ده، یو بخش انجینري ده، یو بخش پروازي ده. د پروازي بخش دی ډېر اساسي او مهم بخش دی چې ټول وظایف ترانسپورتی او ماریبوی همدغه پروازی بخش اجرا کوي چې ان شاء الله موږ ډیر تکړه مجرب پلوټان دلته لرو چې تر اوسه پرې موږ ټول هغه وظایف چې د شپې و د ورځې مشترک کول سوي دي نظر په هدایاتو د مشرانو موږ اجرا کړی دي او ترسره کوو. د دې بعد هم ترسره کوو. چهار ماه میشه که به ورکشاپ آورده بودن،